امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ورځ په خطبه باندې و مسله فرمایله، دا مسله وکړه چې عام طور ته موږ ګورو چې معاشره کې خلق د خپلو خویندو لوڼو او دغه رنګې د زنانو والا حق مہر دا ډیر زیات مقرر ہے، دومره زیات مقرر ہے چې هغې د وجې نه غریب طبقې خلکو ته د مہر مقررولو په باب کې انتہائی مشکلات تھی، لہذا ما ډیر سوچ و فکر نه دا فیصلہ دا چې د نن درځ نه بعد به حق مہر د ټولو زنانو کدی غریب سړي لور وي او کدی مالدار سړي لور وي سلویشت او کې چندے نہ زیوت نوی، سلویشت او کې د چندے نہ دانه بو زیوت نوی، او دا حکم دې دې پر او فرمایا چې دې غریب سړی ته په دې مسئلے کې دې حق مہر مقررولو په مسئلے کې سم مشکل پاتې نشي او دې اغي دل ازاری و نشي، او ور سره دې اعلان وکړو چې کدی نن ورزن آباد کے چاہ ہم دے سلویش تو اوقیون زیوت مہر مقرر کا دا زیتی پیسے زیتی چندی زیتی حق مہر دی مقدار نہ زیاد دا وہ پو بیت المال کے ٹول جمع کولا شی، کدے غریب سڑی لوروی او کدے مالدار سڑی لوروی او کدے امیر سڑی لوروی، دا حکم او فرمائے او خطبہ ہوئی لا خطبے نہ رکل شمیم برنا رستو طرف نہ شاہ طرف نہ پسیوا زنانا صحابیا چاغا دے قد و قمت پہ اعتبار سر ڈیر ڈنگ اچت ہوا او پردے کے پٹ ہوا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس لاڑا او ورتوی الچ امیر المومنین تا یونن کم خطبی کے مسئلہ و حکم بیان کرو، دا حکم تا خپل طرف نہ انتظامی طور تا بیان کرو او کد اللہ او دے رسول حکم دا سدا چہ حق مار دا بو دے سلویش تو قیو دے چندے نہ زیاد نوی، امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا فرمایا چہ اصل کی دا ما انتظامی تا ورطا دا حکم بیان کرو او دے دا پارا میں بیان کرو چہ تک غریب سڑی دل ازاری و نشی، نو ما ہوئی چہ خیر دا مالدار او غریب ہر طبقے خلق اگدا پدے کے برابر دی سرا دی ٹولو زنانو ٹولو بچیو ٹولو خویندو دا پارا دا سلویش تو قیون زیاد مہر تڑلو اجازت نوی، اگا زنانا صحابیہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی چی حضرت یو طرف تا اللہ رب العالمین پو قرآن عظیم الشان کے دے حق مہر والا حکم دے تعین والا حکم وضاحت سر بین کردا نو آگے پو مقابلے کے بو دیتا دا تعین دا سرنگ معتبر شی سرنگ تخپل طرف نہ دا سی حکم دا سی تحدید دا سی یو مقرر مقدار مقرر اوے متعین، وی اللہ رب العالمین چیتا فرمائی لی دی، وی اللہ رب العالمین قرآن عظیم روشان کے فرمائی نا، اللہ رب العالمین فرمائی قرآن کے وَإِذَا وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اللہ رب العالمین فرمائی چھے کچیر تاسو کے یو سڑائے دا ارادہ وکی چھے دخپلی وی بی بی پوزے مندے بلا بی بی وکی دخپلا بی بی بادالا کی نوی وکی او تاسو کے یو کاس دکھے اوال بی بی تا دیر حساد مال و دولت ورکڑی فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اگر نہ حصہ شای بیا واپس مارا خلو دا حق مہر کے باس دا غیر شو اگا بیزان سر اوڑی، دی آیت نہ دا معلومی گی چھ اللہ رب العالمین طرف نہ دے دے شی اجازت شتا دا کیو سرائے دیکھ پلے بی بی تا پو حق مہر کے سمر زیاد مالو دولت ورکا شی حق مہر ورطا مقرر شی دا جائز دی، امیر المومنین مولا عمر امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چھ دا خبر واردلا ذہن کلوش دے مسلمان دے او بیا فوراً لاڑا راولو ممبر توختلو خپلو ملگرو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین تیویل چھ ما دیو ہور دے خپل رور تا دے غلطے پو بارے کی نشندہی وکڑلا
لہذا ما چکم حکم کم قانون بیان کرو زا غخپل حکم اغا واپس خلم سوک ہم چخپل بی بی تا سمرا حق مہر مقرر خپل لور دا پارا سمرا حق مہر نسی پر خور دا پارا سمرا حق مہر مقرر دا اجازت شتا دا اللہ دے رسول او دے امیر المومنین طرف نہ دے دے ستا یہ نو تحدید دا نسی